بسم الله الرحمن الرحیم. د کاربن الکترونی الکترونیکی جوړه او دغه انرژي کی سوي موږ به کاربن واخلو او د کاربن اتومي نمبر شپږ دی او کتلې نمبر یې دولس دی. اتومي نمبر موږ دې ته چې په یو اتوم کې څومره پروتونونه دي په هسته کې یا په یو اتوم کې په مدارونو کې څو الکترون دي د هغې شمېر ته موږ اتومي نمبر یو او کتلوي نمبر د پروتونو او نیوترونو مجموعې ته موږ کتلوي نمبر یو. د کاربن چې دی موږ سره شپږ اتومي نمبر دی. اتومي نمبر موږ په زیرو توري باندې ښیو. د کاربن چې دی ما سره اتومي نمبر چې دی دا شپږ دی او موږ که رولز که تاسو ویلي د الکترون ویش دپاره نو ون اس دی دی ټو اس دی بے ٹو پی دا بے تھری ایس دے بے تھری پی دا بے تھری ڈی دا اور بے فور ایس دے فور پی دا فور ڈی دا بے فور ایف دے منگ چاہ الیکٹران ورکو دوبڑے منگ ون ایس الیکٹران ورکو بے ٹو ایس الیکٹران ورکو بے ٹو پی دا اور ٹو پی نے بے رازو تھری ایس دس اس میں ترتیب دے نو منگ ڈیر چونکہ منگ سر آپ عضوی کیمیا کے ڈیر کم عناصر استعمال ہوں گا پھر آکسیجن دے اور سلفر اور کلورین اور غیر فلزات دے طرح نو آگے اتومی نمبر ڈیر لوڑ نہیں نور منگا نزو نو کاربن دا پار بزو بولی کما الیکٹران ویش نو یو یو اس دے اور اس کی زیاد نہ زیاد الیکٹران رازی دو صحیح اور بیا بزلی کما دو اس دو ایس دو اور بے چی دے مسر دو پی دو دے صحیح دا اور مخ کے بور ماڈل کے زواخ لما نو بور ماڈل کے کاربن کے پروٹان چی دے کاربن کے پروٹان شپگ دی اور نیوٹران نمبر کے چی دے شپگ دی نو دے مجموعی تا منگا کتلوی نمبر دی صحیح دا دا منگ سر دا سی نظر کیونے سی دا زمانگا ہستا شوا صحیح دا دے ہستے پہوش آکے دې په هستې په خوشا کې اول مدار دی چې دې تمه کې مدار یو او په دې کې دوه الکترون تاوي دې کې چیرې دوه الکترون سن تاوي دوه الکترون کا مدار دی او بیا موږ سره دینا بعد ال مدار ال کې د کاربن ما سره ټول شپږ و کنه شپږ کې دوه خول مدار کې لاړ نو دوه دا شو دوه دا شو نو اخري مدار کې د کاربن څلور الکترون دي نه نو ګدلته ګوره ټو اس ټو پی دا کا مدار دی دا ال مدار دی دا ایم دی دا ایم ال کې اس کې دوه په پی کې شپږ راځي نه نو اس کې دوه په پی کې د دوه راغلي ځکه چې ټول شپږ الکترون دي دو په اس کې دي اول اس کې نو ما سره کاربن چې دی ما سره ون اس ټو ټو اس ټو ټو پی دوه د الکترون ویش دی اوس که موږ انرژي سوي واخلو صحیح ده انرژي سوي انرژي سوي موږ سره چې دی دلته ون اس دی صحیح ده پی ټو اس دی ون اس لپاره نو یو الکترون دی داسې دی یو داسې دی او بیا دا پاول انکلوژن پرنسپل دی یو الیکٹران هغه جهت پاس وي نه بل بلاندې یو که د عقربې مطابق تاویږي سات د عقربې بل به د سات د عقربې مخالف تاویږي او دې ته پاول قانون وایي صحیح ده او دوی بیا موږ سره چې دی دا ټو اس دی او ټو اس کیم دوه الیکٹران دي صحیح ده او بیا ټو پی دی دا پی خپل چې دا کنه پی مون سره پی مون سره چې مون واخلو پی خپل پی مون سره درې فرعي اربیټان لري صحیح نه یار بیټان لري
یو الکترون دلته راځي، یو الکترون دلته راځي، او دا د هون قانون دی. کله چې تاسو سره الکترون تاسو سره ځي په اوربیټن کې، ته بعد الکترون طاقت طاقت دی، دا د هون قاعده ده، صحیح ده؟ هون قاعده ده. او که تاسو سره الکترون ځي نه، لکه د ونس دی، صحیح ده؟ دا د پاولی قانون دی چې یو الکترون به برک دی، یو الکترون به یو الکترون به سات اقربي مطابق وي، بل سات اقربي مخالف وي. دا پاولی قانون دی. نو موږ سره چې دی ون اس ټو اس او ټو پی ټو دغه الکترون ویش دی، صحیح ده؟ دې نه داسې معلومیږي چې د کاربن چې دی موږ سره دا کاربن ډای ویلنٹ دی. کاربن ما سره چې دی ڈائی ویلنٹ سمر چی یو اتم کی تاکہ الیکٹران ہی تاکہ الیکٹران شمیر سم رہی او مو عمر غاڑی کی جوڑی نو کورا کاربن کی دو تاکہ الیکٹران دی نو زر لکم چی دا ڈائی ویلنٹ ہے شک زوس وقت کی دا سخکاری چی دا ڈائی ویلنٹ ہے چی دی ڈائی ویلنٹ دو ویلانسا دی دواری کی جوڑی او که حقیقت کې موږ ګورو کاربن تل لپاره سلور اړیکې جوړوي. کاربن څو اړیکې جوړوي؟ سلور اړیکې جوړوي. دا موږ څنګه کار کړی چې د ده دغه یو الکترون چې کوم دلته دی دا موږ تحریک کړی او دلته م راوړی. نو کله چې موږ دا الکترون تحریک کړو دا موږ تحریک کړو نو دغه الکترون موږ سره دلته راغلی. بیا انشاءالله وروسته موږ یو نو اوس کاربن څو اړیکې څو تاکه الکترون شو نو یو الیکٹر یو تاکہ الیکٹران دا دے یو دا شو یو دا شو یو دا شو در تاکہ الیکٹران نکال چلور تاکہ الیکٹران شو نو کاربن اوس دا ڈائی ویلنٹ نہ لاڑ تیترا ویلنٹ تھا تیترا ویلنٹ کاربن تیترا ویلنٹ شو کو مکھ اچکل الیکٹران منگا نو تحریک کرے اگر دا کاربن انرجی سے خزمکا نہیں کاربن چې کومه سوی وه انرژیکي سویې وه خو ځمکنۍ چې هغې ته انګلیسي کې موږ یو ګراؤنډ سټیټ صحیح ده ګراؤنډ سټیټ ګراؤنډ سټیټ مطلب څه چې ما سره ټو اس ټو کیم الیکټران او ټو پی ټو کیم الیکټران او ون اس ټو کیم دې ته موږ ګراؤنډ سټیټ یو کله چې موږ د اس نه الیکټران ویوړو پیتا نو ون اس ټو ټو اس ون شو او ټو پی تھری شو د اس نه موږ یو الکترون پیته راوړو نو دې ته بیا موږ څه یو دې ته بیا موږ یو اکسایټډ سټیټ تحریک شوی حالت اکسایټډ سټیټ تحریک شوی حالت تحریک شوی حالت دې ته صحیح ده اوس ګوره مخکې دواړه کې جوړولې اوس کاربن څو اړیکې جوړې سلور اړیکې جوړې څو اړیکې جوړې سلور درې او یو سلور اړیکې په یو الیکټران تحریک کولو سره موږ څه وکړو موږ دوه اړیکې زیاتې کړې او څومره چې یو اتوم یو عنصر اړیکې زیاتې جوړې د هغې انرژي کمیږي د هغې انرژي څه کېږي کمیږي څومره چې د یو اتوم یو عنصر انرژي کمه شي هغه ثبات پیدا کوي څه پیدا کوي ثبات پیدا کوي نو کاربن چې دی ډای ویلنٹ نه یعنی دوه ویلانس نه دا بدل شو په سلور ویلانس باندې ڈائیویلنٹ نہ بدل شو پتے ترا ویلنٹ باندھے دوڑ کی دو الیکٹران تحریک کولو سرا مونگ سرا کاربن سے ہو کو کاربن سلور اڑ کی چیز امنگ سرا چیکڑی دمنگ سرا جوڑے ہاں دا کاربن ب ان شاء اللہ مثلاً منگا پبل لیکچر کی بدی تو گولو چی کاربن یا بپام دی کیوں گولو چی کاربن مثلاً مونگ سرا پکم بڑا مونگ سرا رات لے شی نو کاربن موږ سره ویلی شو چې کاربن موږ سره منفی سلور نه صحیح ده اکسیدیشن درجه تر مثبت سلور پورې استی شي یعنی د کاربن اکسیدیشن درجه دي ته وایي چې د هغه باندې چې کوم ظاهري چارج راځي کوم چارج چې په یو اتوم راځي کله چې هغه الکترون واخلي یا ورکي یا شریک کی هغه باندې چې کوم چارج راغی مثبت منفی دغه ظاهري چارج ته موږ څه یو اکسیدیشن درجه اکسیڈیشن ذرا چکے کمیں اکسیڈیشن اسٹیٹ انگلش کی اور تمہیں گئی اکسیڈیشن اسٹیٹ
اکسیدیشنی حالت دا به تاسو مخکې ویلي. نو د کاربن چې دی منفي څلورو نه تر مثبت څلور پورې اکسیدیشن سټیټ چې دی دا مقصد راتلی شي.